سلامونه ګرانو زده کوونکو. آیا کله مو د انګلیش استادانو نه داسې اورېدلي دي که نور ګرامر نه زده کوئ نو دا 5 ټنسونه خامخا زده کړئ، ځکه دا 5 ټنسونه ستاسو سره په روان انګلیش کې ډیر کومک کوي. یعنی د دې په واسطه باندې کولی شئ تاسو روان انګلیش یاد کړئ او تاسو ته به هیڅ مشکل نه وي. نو نن خبره کوو د دې 5 ټنسونو په باره کې او دا ټنسونه به موږ په اگزامپلز یعنی په مثالونو کې یادوو، نه فارموله به تاسو نه یادوئ. تاسو ته پریکټیکل ښودل کیږي چې دا ټنس څه شی دی او د دې کردار او عمل څه دی. نو انشاءالله په دې 5 ټنسونو به تاسو ډیر په اسانۍ باندې پوه شئ او ستاسو دماغ به بالکل خلاص شي. که تاسو مخکې انګلیش ویلی وي او که نه مو ویلی نو انشاءالله د دې کلاس سره به ستاسو انګلیش ډیر مضبوط شي او د دې ټنسونو د زده کولو سره به تاسو په انګلیش کې روانې خبرې شروع کړئ. نو دا کلاس به 2 برخې ولري یعنی 2 پارټس. په اولنۍ کې به مونږ وایو د دې 5 ټنسونو تعریفونه، لږ درته معرفي کوم چې دا 5 ټنسونه څه کار کوي او د دې 4 سټرکچر چې کومې دي مونږ سره مهمې هغه به وایو او یو مثال به ورسره وایو. بیا مخکې په دویم پارټ کې به مونږ مکمل مثالونه وایو، د هغې په واسطه به انشاءالله تاسو بیا پوره پوه شئ چې دا ټنسونه څه شی دي او د دې کردار څه دی. نو راځئ چې نننی کلاس بیا هم سټارټ کوو. اول به خبره کوو په پریزنټ سمپل ټنس باندې. پریزنټ سمپل ټنس یعنی ساده موجوده زمانه. د پریزنټ مطلب دی موجوده، سمپل ساده، ټنس زمانه. او داسې هم ویلی شئ پریزنټ انډیفینټ ټنس یعنی دواړه نومونه ورته کارولی شئ. پریزنټ ټنس چې کوم دی دا د عادتونو یا هیبټس دپاره کاریږي، د عمومي حقیقتونو دپاره کاریږي او د دایمي حالتونو بیانولو دپاره کاریږي. لکه پریزنټ ټنس چې دی د روټین دپاره کاریږي، فاکټس دپاره کاریږي کوم چې حقیقتونه دي، او هغه څه چې په منظم ډول ترسره کیږي د هغې دپاره کاریږي. لکه زه تاسو ته یو مثال وایم، I drink tea every morning یعنی زه هر سهار چای څښم. I drink tea every morning زه هر سهار چای څښم. ګوره دا اوس یو عادت دی زمونږه، یعنی هر سهار مونږ چای څښو، نو د عادتونو دپاره پریزنټ ټنس کاریږي. دویم، The sun rises in the east لمر له ختیځه راخیږي. The sun rises in the east لمر له ختیځه راخیږي. نو دا ګوره یو حقیقت دی که نه، لمر له هماغه طرف نه راخیږي، بل طرف نه راخیږي. نو پریزنټ ټنس د دې شیانو دپاره استعمالیږي. اوس د پریزنټ ټنس چې موږ سره 4 کومې سټرکچرې دي هغه به وایو. اولنی سټرکچر چې دی موږ سره افرمیټیو یا پازیټیو، دواړه نومونه ورته کاریږي یعنی مثبت سټرکچر، چې په دې کې ټولې جملې مثبت دي. او مثبت جملې هغه دي چې موږ یو کار کوو. لکه I drink tea زه چای څښم یعنی زه څښم، ګوره دا کار زه کوم، مثبت کار دی. فارموله یې داسې ده سبجیکټ پلس ورب پلس اس ای اس آی ای اس پلس ابجیکټ پلس کمپلیمنٹ. لکه I drink tea زه چای څښم یا she drinks tea هغه چای څښي. ګوره ډرنکس دلته موږ دا اس ورکو ځکه هلته موږ ته په فارمول کې اس شته دی. نو که تاسو په دې باندې مکمل په ډیټیل سره ویډیو غواړئ او کلاس غواړئ چې دا ای اس او آی ای اس اس دا ولې دې ته اضافه کیږي په دې باندې، او بیا خاص کر په پریزنټ ټنس باندې مکمل ما یو جدا کلاس ریکارډ کړی، دلته ته شو کوم، لینک به په ډسکرپشن کې درکم، هغه تاسو کتلی شئ. دویم سټرکچر به موږ سره نیګیټیو دی، سبجیکټ پلس ډو ډز پلس ناٹ پلس verb plus object plus complement. I do not drink tea زه چای نه څښم. I do not drink tea زه چای نه څښم. دا یو فارمول در کوم او مثال در کوم، بیا وروسته په ډیټیل سره موږ غږیږو. بل انټراګیټیو do does plus subject plus verb plus object plus complement یعنی په دې کې به do او does سرته راوړئ، سوالیه بشي. لکه do you drink tea آیا ته چای څښې؟ Do you drink tea آیا ته چای څښې؟ بل موږ سره نیګیټیو انټراګیټیو دی، منفي سوالیه.
منفي سوالیه جوړښت په هغه وخت کې کاریږي کله چې مونږه د کنفرمیشن یا د تایید لپاره غوښتنه کوو. لکه تا سره یو ملګری ولاړ دی، تا ورته وویل چې زه هر سهار چای څښم، هغې وویل چې ته دروغ وایې. بل ملګري ته وایي چې والکه زه هر سهار چای نه څښم، یعنې ګوره زه هر سهار چای نه څښم، پوښتنه دې وکړه خو پوښتنه دې منفي ده، نو دا تا د تایید لپاره وکړه چې آیا زه چای نه څښم. نو په دې وخت کې بیا موږ نیګیټیو انټراګیټیو سټرکچر کاروو او هغه داسې دی: do, does plus subject plus not plus verb plus subject plus complement. Do you not drink tea? آیا ته چای نه څښې؟ Do you not drink tea? آیا ته چای نه څښې؟ یعنې چای څښل ستا عادت نه دی. مونږه پوښتنه وکړه او پوښتنه مو منفي وه بیرته. نو همدا ټینس پکې داسې لږ اوږد دی سټرکچر یې دغه. نو انشاءالله بیا نور چې کوم رستي 4 ټینسونه دي هغه به تاسو ډېرې په اسانۍ سره زده کوئ. دویم ټینس مونږ سره دی پاست سمپل ټینس یا سمپل پاست ټینس. که اخوا واړوئ سمپل، که دې خوا یې راواړوئ یو شی دی. سمپل پاست ټینس یعنی ساده تیره زمانه. د سمپل مطلب دی ساده، د پاست مطلب دی تیره یا ماضی، او د ټینس مطلب دی وخت، زمانه. سمپل پاست ټینس د هغه کارونو لپاره کارول کیږي کوم چې په تیر وخت کې تر سره شوي دي او پای ته رسیدلی دي. لکه I drank tea yesterday. ما پرون چای وڅښو. I drank tea yesterday. پرون ورځ ما چای وڅښو. یعنې ګوره دا کار په تیر وخت کې تر سره شوی دی او مکمل شوی، پای ته رسیدلی، نو دې ته وایي پاست ټینس. او یو خبره په یاد لرئ چې په پاست ټینس کې د ورب دویم حالت کاریږي. لکه په اولني پریزنټ کې مونږ وویل کنه ډرینک، نو دلته به مونږ وایو ډرنک، یعنی دویم حالت به یې کاروو. او که تاسو په ډیټیل سره په پاست ټینس باندې کلاس غواړئ نو ما ریکارډ کړی دلته تشو کوم، لینک به په ډسکرپشن کې ته میلاو شي، کولی شئ په پوره ډیټیل سره وګورئ. اوس په مونږ سټرکچر وایو د سمپل پاست ټینس. افرمیټیو یا پازیټیو سټرکچر یې داسې دی: سبجیکټ پلس ورب ټو، یعنې د پیل دویم حالت، پلس سبجیکټ پلس کمپلیمنٹ. I drank tea. ما چای وڅښو. نیگیټیو منفي: سبجیکټ پلس did not پلس ورب پلس سبجیکټ پلس کمپلیمنٹ. اوس په منفي جوړښت یا سټرکچر کې به تاسو به وایي did not. دلته ګورئ ډیډ چې دی د ډو او ډز دویم حالت دی. نو کله چې په یو سنټنس کې مونږه ډیډ وکاروو په هغې کې بیا مونږه ډرنک یعنی د فعل دویم حالت نشو ویلی، ځکه مونږ سره د فعل دویم حالت ډیډ شته دی. چې کله مونږ ډیډ کاروو بیا به د فعل اول حالت کاروي، د مین ورب اول حالت. لکه I did not drink tea. ما چای ونه څښو. I did not drink tea. ما چای ونه څښو. ګوره ډرنک بیرته د فعل اول حالت دی. او یو خبره په یاد لرئ چې هر وخت چې دی د did not نه به وروسته د فعل اول حالت راځي. انټراګیټیو سوالیه: did plus subject plus verb plus object. Did you drink tea? آیا تا چای وڅښو. Did you drink tea? آیا تا چای وڅښو. نیگیټیو انټراګیټیو یعنی منفي سوالیه: did plus subject plus not plus verb plus object plus complement. Did you not drink tea? آیا تا چای ونه څښو. Did you not drink tea? آیا تا چای ونه څښو. سمپل فیوچر ټینس ساده راتلونکي زمانه. سمپل مطلب ساده، فیوچر راتلونکي، ټینس زمانه یا وخت. دا د هغه کارونو د پاره کاریږي کوم چې په راتلونکي وخت کې به ترسره شي، یعنی په راتلونکي وخت کې به ترسره کیږي دا کارونه. لکه I will drink tea tomorrow. زه به سبا چای وڅښم. I will drink tea tomorrow. زه به سبا چای وڅښم. She will call you tonight. هغه به نن شپه تا ته رنګ وکړي. She will call you tonight. هغه به نن شپه تا ته رنګ وکړي. نو دا ګوره هغه کارونه دي چې په راتلونکي وخت کې ترسره کیږي. د دې 4 سټرکچرې افرمیټیو یا پازیټیو مثبت سټرکچرې: سبجیکټ پلس ویل پلس ورب پلس سبجیکټ پلس کمپلیمنٹ. I will drink tea. زه به چای وڅښم. I will drink tea. زه به چای وڅښم.
will, shall, going to دا درې الفاظ په future tense کې کاریږي. Negative subject plus will not plus verb plus object plus complement. I will not meet him. زه به د هغه سره ملاقات ونه کم. I will not meet him. زه به د هغه سره ملاقات ونه کم. ګوره منفي جمله ده. Interrogative سوالیه will به ول سره ته راوړئ یا shall یا going to plus subject plus verb plus object. Will you meet me? آیا ته به زما سره ملاقات وکې؟ Will you meet me? آیا ته به ما سره ملاقات وکې؟ یا shall we call him? آیا موږ به هغه ته رینګ وکړو؟ Shall we call him? آیا موږ به هغه ته رینګ وکړو؟ یو خبره په یاد لرئ shall چې دی د I او we سره خالی کاریږي د بل سبجیکټ سره نه کاریږي. Negative interrogative اوس په تاسو وایئ چې تا په دې سټرکچرو کې دا shall او going to ولې ونه کارو؟ که هغه پکې وکاروئ او که خالي will وکاروئ یو شی دی. که تاسو مکمل په ډیټیل سره په فیوچر ټینس باندې کلاس غواړئ نو ما ریکارډ کړی دی لینک یې په ډسکرپشن کې درکوم دلته تشو کوم کولی شئ هغه هم ګورئ په هغې کې ما مکمل دا تشریح کړي چې ویل کله کاریږي shall او going to کله کاریږي. Will you not drink tea? آیا ته به چای ونه څښې؟ Will you not drink tea? آیا ته به چای ونه څښې؟ Present continuous tense موجوده جاری زمانه. Present موجوده continuous جاری tense وخت یا زمانه. Present continuous tense هغه وخت کاریږي کله چې کارونه هممهاله روان وي یعنی یو څه ستا په مخ کې واقع کیږي او روان وي جریان لري د هغه کارونو دپاره کاریږي لکه I am talking to you زه تا ته خبرې کوم. talking to you ګوره talking ing لري نو دا د continuous tense غټه نښه ده چې کله مو په پیل کې ing ولیدو نو دا غټه نښه ده چې هغه به continuous tense وي یعنی زه همدا اوس تا ته خبرې کوم. لکه I am teaching you زه همدا اوس تاسو ته درس درکوم. ګوره لګیا یم درس درکوم نو دا continuous tense دی. She is studying English هغه انګلش مطالعه کوي لګیا ده هغه لګیا ده انګلش مطالعه کوي نو دا ګوره جاری زمانه ده. Affirmative positive structure subject plus am is are plus verb plus ing plus subject plus complement. I am drinking tea زه چای څښم. اوس ګوره دی کې SMR دی نو SMR چې دی M د I سره کاریږي او S د he she it سره R د we you they او د جمع یا ډیرو کسانو سره کاریږي. بل negative structure subject plus am is are plus not plus verb plus ing plus subject plus complement. I am not drinking tea زه د چی په څښلو باندې لګیا نه یم یعنی زه چای نه څښم. Interrogative am is are plus subject plus verb plus ing plus subject یعنی SMR به سر ته راوړئ. Are you drinking tea آیا ته چای څښې یعنی همدا اوس لګیا یې چای څښې. Are you drinking tea آیا ته چای څښې. Negative interrogative am is are plus subject plus not plus verb plus ing plus object plus complement. Are you not calling him آیا ته هغه ته رینګ نه کوې. Are you not calling him آیا ته هغه ته رینګ نه کوې. Present perfect tense موجوده مکمله زمانه. موجوده مکمله زمانه دا د هغه کارونو لپاره کاریږي کله چې یو کار په تیر وخت کې ترسره شوی وي خو نتیجه یې اوس موجوده وي. لکه یو لنډ مثال به درکم. زما یوه کوټه ده ما رنګ کړه یعنی زه وایم چې ما کوټه رنګ کړې ده. زه تا ته وایم چې ما خپله کوټه رنګ کړې ده. اوس ګورئ ما دا کوټه چې رنګ کړې دا په پاست ټینس کې دا کار شوی که نه یعنی کار مکمل شوی دی ختم شوی په تیره زمانه کې ما مې کوټه رنګ کړه په تیره زمانه کې کار ختم شوی خو نتیجه دا ده چې اوس ته زما دا کوټه ولید او دا رنګ ده یعنی دا کوټه اوس رنګ شوی رنګ ده نو دې ته وایي present perfect tense چې یو کار دی په تیر وخت کې ترسره کړی وي مکمل شوی وي او نتیجه اوس ته په لاس کې وي همدې ته وایي present perfect tense. لکه یو مثال
I have drank tea. ما چای څښلی دی. اوس ګوره زه ضرورت نه لرم. نتیجه دا ده چې زه موړ یم. چای مې څښلی. په تیر وخت کې کار ترسره شوی دی خو زه اوس موړ یم. I have drank tea. ما چای څښلی. څلور سټرکچر یې affirmative positive. Subject plus have has plus verb 3 plus object plus complement. په پرفیکټ ټینس کې به مونږ کارو have has او د پیل دریم حالت به کارو لکه I have drank tea. ګوره I have مونږ لرو په drunk لرو drunk دا د پیل دریم حالت دی. نو په پرفیکټ ټینس کې به تاسو کاروئ have has او د پیل دریم حالت. have چې دی د I we you د سره کاریږي او has د he she it سره کاریږي. Negative. Subject plus have, has plus not plus verb 3 plus object plus complement. I have not drank tea. ما چای نه دی څښلی. یعنی ما چای نه دی څښلی. Interrogative. Have, has باول سرته راوړئ plus subject plus verb 3 plus object plus complement. Have you drank tea? آیا تا چای څښلی دی؟ Have you drank tea? آیا چای دې څښلی دی؟ Negative interrogative. Have has باول سرته راوړئ plus subject plus not plus verb 3 plus object plus complement. Have you not drunk tea? آیا تا چای نه دی څښلی؟ Have you not drunk tea? آیا تا چای نه دی څښلی؟ اوس تاسو د 5 ټینسونو definitions یعنی تعریفونه او ورسره څلور مهمې سټرکچرې چې د هر ټینس وي هغه مو زده کړئ. اوس به مونږ وایو یو مثال په دې 5 ټینسونو کې لکه په پریزنټ سمپل کې مونږ وایو I drank tea زه چای څښم. په پاست ټینس کې به داسې وایي I drank tea ما چای وڅښو. فیوچر سمپل کې به داسې وایي I will drink tea زه به چای وڅښم. پریزنټ کنټینیوس کې به داسې وایي I am drinking tea زه چای څښم. پریزنټ پرفیکټ کې به داسې وایي I have drank tea ما چای څښلی دی. نو دا زموږ سره وه اوله برخه. په دې کې تاسو زده کړه تعریفونه د 5 ټینسونو ورسره مهمې سټرکچرې او مثالونه. په دویم پارټ کې به اوس موږ ټول مثالونه وایو. دا 5 ټینسونه به موږ مکمل په مثالونو کې تشریح کوو. نو انشاءالله ډیر د کمال او ښکلی کلاس دی. نو اوس راځئ چې دویم پارټ سټارټ کو. ډرنک په پریزنټ سمپل کې به داسې وایي I drink tea every morning زه هر سهار چای څښم. دا ګوره پازیټیو سټرکچر شو. I don't drink tea every morning زه هر سهار چای نه څښم. دا نیگیټیو سټرکچر شو. Do I drink tea every morning آیا زه هر سهار چای څښم؟ دا interrogative structure شو یا question سوالیه. Don't I drink tea every morning آیا زه هر سهار چای نه څښم؟ دا negative interrogative structure شو. اوس ګورئ مونږ دا یو ډرینک چې دی دلته په پریزنټ سمپل کې ویو او په څلورو وانو سټرکچرو کې. همدارنګه به همدا ډرینک مونږ په دې نورو څلورو ټینسونو کې او په دغه شان څلورو سټرکچرو کې وایو. نو د دې سره به ستاسو هغه تعریفونه چې کوم دي هغه به هم په عملي ډول ستاسو زده شي او دا سټرکچرې به هم تاسو په عملي ډول باندې زده کوئ. په سمپل پاست ټینس کې به وایو I drank tea yesterday ما پرون چای وڅښو. I didn't drink tea yesterday ما پرون چای ونه څښو. Did I drink tea yesterday آیا پرون ما چای وڅښو. Didn't I drink tea yesterday آیا پرون ورځ ما چای ونه څښو. ګورئ تاسو د معنا ته ښه په دقت او په پوره توجه سره غوږ ونیسئ نو انشاءالله بیا به په اسانۍ پوه شئ. سمپل فیوچر کې به وایو I will drink tea tomorrow زه به سبا چای څښم یعنی زه به سبا چای وڅښم. I won't drink tea tomorrow زه به سبا چای ونه څښم. Will I drink tea tomorrow آیا زه به سبا چای وڅښم. Won't I drink tea tomorrow آیا زه به سبا چای ونه څښم. آیا زه به سبا چای ونه څښم. په پریزنټ کنټینیوس کې وایو I am drinking tea now زه همدا اوس چای څښم یعنی لګیا یم همدا اوس. I am not drinking tea now زه همدا اوس چای نه څښم. Am I drinking tea now آیا زه همدا اوس چای څښم لګیا یم یعنی زه همدا اوس لګیا یم چای څښم.
am I not drinking tea now آیا زه هم دا اوس چای نه څښم یعنی دا اوس لګیا نه یم چای نه څښم ته یو کس نه پوښتنه کوي چې والکه زه هم دا اوس لګیا نه یم چای نه څښم am I not drinking tea now آیا زه هم دا اوس چای نه څښم په present perfect کې به داسې وایو I have drank tea ما چای څښلی دی I have not drank tea ما چای نه دی څښلی have I drank tea آیا ما چای څښلی have I not drink tea آیا ما چای نه دی څښلی دلته به تاسو ته لږ کنفیوژن میلاو شي یعنی تاسو به لږ کنفیوز شئ خو ډونټ وري انشاءالله مخکې مثالونه ډېر اسانه دي تاسو فقط داسې وکئ چې دې معنا ته مکمل په توجه سره غوږ کیدئ دویم ورب چې موږ سره کوم دی هغه دی ایټ د ایټ مطلب دی خوړل په پریزنټ سمپل کې به موږ وایو I eat breakfast every morning زه هر سهار د سهار چای څښم I don't eat breakfast every morning زه هر سهار د سهار ناشته یا چای نه څښم Do I eat breakfast every morning آیا زه هر سهار د سهار ناشته یا چای څښم Don't I eat breakfast every morning آیا زه هر سهار د سهار ناشته یا چای نه څښم یا نه خورم past simple کې به وایو I ate breakfast this morning ما نن سهار د سهار چای یا ناشته وخوړه I didn't eat breakfast this morning ما نن سهار د سهار ناشته یا چای ونه څښو Did I eat breakfast this morning آیا ما نن سهار د سهار ناشته یا چای وڅښو Didn't I eat breakfast this morning آیا ما نن سهار د سهار ناشته یا چای ونه څښو په فیوچر سمپل کې به وایو I will eat breakfast tomorrow زه به سبا د سهار چای وڅښم I won't eat breakfast tomorrow زه به سبا د سهار ناشته یا چای ونه خورم اوس په تاسو دلته لږ کنفیوز شوئ چې تا وویل د ایټ مطلب دی خوړل نو بریک فاسټ مطلب دی د سهار ناشته یا چای که ته چای څکې دلته بیا ویلی شي چې زه د سهار چای څکم که کوم بل چای په سهار کې خوري چې چای نه وي نو بیا کولی شي چې ووایې زه د سهار ډوډۍ خورم یا ناشته کوم I won't eat breakfast tomorrow زه به سبا د سهار چای ونه څښم Will I eat breakfast tomorrow آیا زه به سبا د سهار چای وڅښم Won't I eat breakfast tomorrow آیا زه به سبا د سهار چای ونه څښم په present continuous کې به داسې وایو I am eating breakfast now زه هم دا اوس د سهار چای یا ډوډۍ خورم I am not eating breakfast now زه هم دا اوس د سهار چای نه څښم یعنی لګیا نه یم دا اوس Am I eating breakfast now آیا زه هم دا اوس د سهار چای یا ډوډۍ خورم Am I not eating breakfast now آیا زه هم دا اوس د سهار چای نه څښم په present perfect کې به داسې وایو I have eaten breakfast ما د سهار ډوډۍ یا چای خوړلی دی I have not eaten breakfast ما د سهار چای نه دی څښلی Have I eaten breakfast آیا ما د سهار چای څښلی Have I not eaten breakfast آیا ما د سهار چای نه دی څښلی ګورئ دا یو ورب دی او په دې 5 ټینسونو کې موږ استعمالوو او هغه څلور سټرکچرې چې موږ د هر ټینس ویلی وي په هماغه سټرکچرو کې استعمالوو لکه مثبت سټرکچرو موږ سره پازیټیو نیګیټیو انټراګیټیو او نیګیټیو انټراګیټیو یعنی څلور سټرکچرې د هر یو ټینس دي دا مهمې سټرکچرې نو په دې کې موږ دا وربو استعمالوو او یو یو جمله ورته جوړوو نو انشاءالله د دې سره به تاسو مکمل اوس په دې ټینسونو باندې پوهه شئ هم بیا فرمولې درته زده شي او هم به مثالونه زده کوئ چې بیا په سپیکینګ کې وکاروئ دریم ور موږ سره دی go present simple کې موږ وایو I go to school every day I go to school every day زه هره ورځ سکول ته ځم I don't go to school every day زه هره ورځ سکول ته نه ځم Do I go to school every day آیا زه هره ورځ سکول ته ځم
Don't I go to school every day? آیا زه هره ورځ سکول ته نه ځم؟ past simple کې به داسې وایو I went to school yesterday. زه تېره ورځ یا پرون سکول ته لاړم. I didn't go to school yesterday. زه پرون سکول ته لا نړم. Did I go to school yesterday? آیا زه پرون سکول ته لاړم؟ Didn't I go to school yesterday? آیا زه پرون سکول ته لا نړم؟ future simple کې به داسې وایو I will go to school tomorrow. زه به سبا سکول ته ځم یا به سبا سکول ته لاړ شم. I won't go to school tomorrow. زه به سبا سکول ته نه ځم. Will I go to school tomorrow? آیا زه به سبا سکول ته لاړ شم؟ Won't I go to school tomorrow? آیا زه به سبا سکول ته لاړ نه شم؟ په present continuous کې به داسې وایو I am going to school now. زه هم دا اوس سکول ته روان یم. I am not going to school now. زه هم دا اوس سکول ته روان نه یم. Am I going to school now? آیا زه سکول ته روان یم هم دا اوس؟ Am I not going to school now? آیا زه هم دا اوس سکول ته روان نه یم؟ ګوره تاسو به دا سټرکچر څنګه پیژنئ؟ دا به تاسو د سنټنس یا د جملې نه پیژنئ. لکه اول ما وویل I am going to school now. زه سکول ته روان یم. ګوره زه روان یم دا یو مثبت کار دی نو دا موږ سره پازیټیو سټرکچر شو. په دویم کې ګوره ناٹ دی موږ سره ناٹ I am not going to school now. زه هم دا اوس سکول ته روان نه یم. ګوره دا خپله منفي شو نیګیټیو. په دریم کې ګورئ am I going to school now. ګوره دا سوال دی پوښتنه ده آیا زه اوس سکول ته روان یم نو کله چې پوښتنه شوه خپله پوهه شئ چې دا کوم سټرکچر دی انټراګیټیو یعنې سوالیه سټرکچر دی موږ سره am I not going to school now. آیا زه هم دا اوس سکول ته روان نه یم ګوره هم سوالیه ده خو بیرته منفي د ناټ پکې موږ سره دی نو دا هماغه نیګیټیو انټراګیټیو سټرکچر شو یعنی منفي سوالیه سټرکچر او دا سټرکچر موږ د تایید دپاره کارو یعنی موږ د یو چا نه تایید اخلو چې هلکه زه هم دا اوس سکول ته روان نه یم هغه درته وایي چې او ته روان نو تاسو به سټرکچر د سنټنس نه پیژنئ او سنټنسز چې مو زده کړه سټرکچر مو خپله زده کیږي او سټرکچر چې مو زده کړو بیا تاسو کولی شئ په میلیونونو جملې ځان ته جوړې کړئ په پریزنټ پرفیکټ کې به داسې وایو I have gone to school. زه سکول ته تللی یم. I have not gone to school. زه سکول ته تللی نه یم. Have I gone to school? آیا زه سکول ته تللی یم. Have I not gone to school? آیا زه سکول ته تللی نه یم. څلورم ورب موږ سره دی read. په present simple کې به وایو I read books every day. زه هره ورځ کتابونه لولم. I don't read books every day. زه هره ورځ کتابونه نه وایم. Do I read books every day? آیا زه هره ورځ کتابونه وایم. Don't I read books every day? آیا زه هره ورځ کتابونه نه وایم. په past simple کې به داسې وایو I read a book yesterday. ما پرون یو کتاب ولوستو. ګوره دا read او read د دې اولنی دویم او دریم حالت د دې ور ټول یو رقم دي نو تاسو به په پروننسیشن یا تلفظ کې فرق کوئ. اولنی چې دی په پریزنټ سمپل کې چې کاری ریډ به وایي په پاست کې چې کاری بیا به ریډ وایي لکه I read a book yesterday یعنی ما پرون ورځ یو کتاب ووایو دا به ریډ وایي ریډ به نه وایي ریډ. بیرته ګوره په دویم سنټنس کې I didn't read دلته ګوره بیرته اول حالت کاریږي بیرته به ریډ وایي I didn't read a book yesterday. ما پرون ورځ یو کتاب ونه وایو. Did I read a book yesterday? آیا پرون ما یو کتاب وویو. Didn't I read a book yesterday? آیا پرون ما یو کتاب ونه ویو. په فیوچر سمپل کې به داسې وایو I will read a book tonight. زه به نن شپه یو کتاب وایم. I won't read a book tonight. زه به نن شپه یو کتاب نه وایم یا نه به لولم. Will I read a book tonight? آیا زه به نن شپه یو کتاب ووایم. Won't I read a book tonight? آیا زه به نن شپه یو کتاب ونه وایم. په present continuous کې به داسې وایو I am reading a book now. زه هم دا اوس یو کتاب لولم. I am not reading a book now. زه هم دا اوس یو کتاب نه لولم. Am I reading a book now? آیا زه هم دا اوس یو کتاب وایم. Am I not reading a book now? آیا زه هم دا اوس یو کتاب نه وایم یا نه لولم. په present perfect کې به داسې وایو I have read this book. ما دا کتاب لوستلی دی.
I have not read this book. ما دا کتاب نه دی لوستلی. Have I read this book? آیا ما دا کتاب لوستلی دی؟ Have I not read this book? آیا ما دا کتاب نه دی لوستلی؟ نو امید کوم چې دا 5 ټینسونه به تاسو په دې کلاس کې ان شاء الله زده کړي وي او که چیرته تاسو غواړئ چې د انګلیش 12 ټینسونه زه په اگزامپلز یا مثالونو کې درته تشریح کړم چې تاسو په ډیر په اسانۍ باندې پوه شئ نو په کمنټ کې راته ولیکئ ان شاء الله زه به په کلاس جوړ کړم او که د دې ویډیو نه مو یو څه زده کړي وي په علم کې مو اضافه راغلی وي نو د ویډیو ته یو لایک ورکئ ویډیو د ملګرو سره شریکه کړئ او چینل سره سبسکرایب کړئ ان شاء الله نیکسٹ ټایم به بیا ملاویږو